تاسو له SBS پښتو سره یاست. د 45 کلن لیکوال، محقق، دینی عالم او سیاستوال مولانا خانزیب لومړنی تلین المنزل کیږي. د دوی د وجنه یو کال موده په داسې حال کې پوره کیږي چې د کورن له خوې دغه ویل کیږي چې د پیښې په اړه د سړون لپاره جوړ شوی کمیسون یا نور دولتي ادارو په دې برخه کې هیڅ پرمختګونه نه دي کړي. تیر کال د جولای په 10مه نیټه د قبایلی سیمې باجوړ د مرکزی خار سره نږدې په شنډې موډ سیمه کې د نپیجندل شو وسلوالو د لورې د مولانا خانزیب پر گاډي باندې ډزې وشوي. په پیښه کې دوی په خپل او یو ساتون کې ژوند د لاس ورکړو، خو سره درې نور تنان جوبل شول. د پیښې پر مهال باندې ډاکټر محمد طارق د مولانا خانزیب سره گاډي چلاوه. دوی په خپل هم پر دغه پیښه کې جوبل شول او د پیښې په اړه یې SBS پښتو ته وویل. نو په دغه ورځ باندې خو مونږ په 14 جولای باندې چې کوم امد پاسونو د غیر لپاره مونږ کمپاین کولو او هغه کمپاین اولنۍ ورځ و درې ورځې زموږ کمپاین مطلب په 10مه 11مه 12مه باندې په 14مه باندې به پاسونو د غیر لپاره مونږ کمپاین کولو. نو هغه کمپاین نه چې مونږ وزګار شو را واپس شو نو شانډای موړ په مقام باندې بجوړ کې زموږ سره پیښه وشوه. خو ډاکټر محمد طارق لپیخ ورسته وای چې د ژوند ډېر برخې نیمګړې شوې دي او د مشکلاتو سره خپل ژوند له دوام ورکړي دي. دوی وویل چې د مولانا خانزیب سره په سیمه کې سیاسي هلې ځلې کولې او په خپل باندې د روزګار او د سیاست په برخه کې غونډې او ناستې کولې، خو اوس یې د ژوند هلې ځلې هغه شان نه دی پاتې شوی. نو که زه درته وایم حقیقت دا دی چې زمونږ ژوند تقریبا بس ختم شو، ځکه موږ ډېر زیات مصروف ژوند او کم کسان چې ماده نږدې نه پیژني چې زمونږ سره یو منټ په زمونږ څخه قدر او مطلب موږ بګرځېدو کم ځای کې سټډي سرکل کړی یا خپل پیسې ګټلې خپل روزګار کړی خپل لغه کړی. دا غینه بعد تقریبا دا یو کال پوره شو. په دې یو کال کې بس چې په کم ځای باندې کینو بس هغه ځای باندې نه او مطلب هغه ژوند مزه نه راکوي چې سړی وګرځي که چېرته د مرګرو د الله تعالی عزت وکړي کله یو طرف ته روان کړي کله بل طرف ته چې دا سوچ بدل شي، خو د ژوند دغه مزه ختم شوې ده. د ماشومانو مطلب هغه سبقونه متاثر شو ډېر زیات. ژوند داسې یو حد ته لاړه چې مطلب په 180 ډیګري باندې مطلب یو طرف باندې زمونږ ژوند او د مصروف ژوند د خوشحالو ژوند هغه مکمل په خفګان او ناامیدۍ او هغې باندې بدل شو. خو زه انشاءالله د الله تعالی نه امید کوم چې یو ځل بیا نارمل ژوند ته راشو، انشاءالله واپس په خپلې هلې ځلې شروع کوو. د مولانا صاحب هغه میشن به مخ په وړاندې باندې بوځو، هغه سټډي سرکل یې د پښتنو شعور دپاره پښتانه د دې بدې ورځو نه خلاصېدو دپاره چې څومره زموږ نه کېږي انشاءالله هغه طرف ته به واپس ځو د خیره سره. د خدای بخلي مولانا خانزیب مشرور حاجی شیخ جانزاده چې په خپل باندې د سیمې یو مخور قومي مشر دی او د خدای خدمتګار غورزنګ فکری ملګری دی. دوی د خپل رور د وجنه د پیښې په اړه باندې وویل چې د عوامي نېشنل ګوند مشر او د سنا د مجلس غړي امل ولی خان پر غوښتنه باندې صدر اعظم د پیښو د پلټنو لپاره یو ځانګړي کمیسون اعلان کړو، خو د دوی پرونه چې د پلټنو په برخه کې کمیسون هیڅ کار نه کړی. دوی ویل چې تر اوسه پورې هیڅ وسره هم تماس نه دی نیولې چې کني د رور د وجنه په اړه یې په پلټنو کې څه پرمختګونه شوي دي. د رای عامه د جایزې سره او یا د غوښتنې سره سم د عوامي نېشنل ګوند ښاغلي امل ولی خان مرکزی صدر په غوښتنه باندې د پاکستان وزیر اعظم د ملي شهید مولا خانزیب د پیښې د تحقیقات لپاره چې دغه پیښې پس منظر او پیش منظر مخې ته راشي او کوم چې ورانکاري دي ظالمان او قاتلان دي او دغه همکاران او کوم خبر خلک دی چې هغه ټول د قانون په منګولو کې راشي. خو تر اوسه پورې حکومت داسې کوم قدم پورته نه کړلو. بل متاسفانه موږ ډېر افسوس سره دا خبره کوو. زه غواړم چې ستاسو په ذریعه زموږ فریاد ټول ملک ته نړۍ ته ورسیږي چې وزیر اعظم د پاکستان خو د امل ولی خان په غوښتنه باندې په اعلی سطح د سپریم کورټ د جج په مشرۍ کې جوډیشل کمیشن د تحقیقاتو لپاره اعلان کړو. خو دا یو کال وسو هغه تحقیقاتي کمیشن ته جوډیشل کمیشن ته لا تر اوسه یعنی حتمی او عملی شکل ورنکړی شلو. نو دغه زمونږ یو فریاد دی باید چې دا تاسو متعلقه ادارو ته ولسونو ته ورسوي او د قام هر وغړی دی په دې باندې او د انساني ټولنې هر یو حق کس دی په دې باندې ځکه غږ پورته کړي چې موږ د جوډیشل کمیشن په حواله دومره چې یو منصف به دا خبرې ته وګوري، یعنی جج دا منصفي بنیادي تور من خو څه ناجایزه غوښتنه نه کوو. نو تر اوسه پورې حکومت داسې اقدامات نه دي کړي د دې صوبې د تحریک انصاف په واکمنۍ کې چې دلته کوم صوبایي حکومت دی
نو هغه زمونږ د خاندان سره باضابطه تعزیت نه دی کړی. زمونږ ته دغه هم ګیله ده د پاکستان پوځ هم چې کومه دی زمونږ سره یعنی رسمي تعزیت نه دی کړی. نو دا هم زمونږ د ډېر ټولو خاندان او د ملګرو د دې وطن د خلکو یو ګیله ده. دا خبره موږ په ریکارډ باندې راولو. شیخ جانزاده پر دغه خبره ټینګار وکړو چې باید پښتانه د سیاسي نظر پرته د مولانا خانزیب د فکر لپاره کار وکړي. دوی ویل چې مولانا خانزیب په پاکستان او د افغانستان ترڅنګ د منطقې په هیوادونو کې د امن خواخوږي وو او غوښتل یې چې خلک په آرام ژوند وکړي. دوی ویل چې د لومړني تلین پر موقع خلکو ته باید پکار دي چې د مولانا خانزیب په یاد کې نه یوازې غونډه را جوړ کړي، ورسره د هغه د فکر د خورولو لپاره هم خپل کارونه وکړي. د دې پر وینا چې مولانا خانزیب د ټولو انسانانو لپاره د امن غږ پورته کولو او دغه خبره د سیاست جلاوه. لسم د جولای سره دا چیرې چې دلته قام ته تحفظ نشته. به زمنګ د دې دور یو ډیر لوی مفکر فلسفر یعنی مولانا خانزیب غوني شخصیت چې کوم دی ام په نخ کېږي. نو آیا د عمل کم خو روان دي؟ نو دغه غوښتنه وا چې د پاکستان د جنډې د لاندې او پاکستان د آئین د لاندې موږ د دې ولس د سر او مال چې کوم دی تحفظ غواړو. افغانستان په حواله هم د غوښتل چې په افغانستان د نن دی د افغانانو په منځ کې ملي تفاهم وشي او یعنی روغه جوړه رولي دای حل دی. افغانستان هم ډیر دردونه غمونه وریدل، بس التم جګړو ته پای ټکی پکاده لاس وهنه نه پکارو. به دا مولانا خانزیب هم دا ویل چې را موږ د امن سره ژوند غواړو. نو په ژوند کې دا کار روزګار او اقتصاد ته هم اشاره او خصوصا د پاکستان او افغانستان مینس کې عادل تر باجوړ او د کونړ مینس کې د نواپاس په شمول نور څومره تاریخي لاري چې دي، کله ګوسړی لار ده، کله لیټۍ کنډه ده، کله غاهي کنډو ده، د چترال نتر چمنه پورې دا تاریخي لارې دي د ولسی تګ راتګ او د سوداګرۍ لپاره هم آزاد کړی شي. ځکه چې دغه لارو د بندیز په وجه ولسونه دواړه طرف ته چې کوم دي یعنی په افغان کې دي په تکلیف کې دي. د حکومتونو تاوتریخوالي ته هغه د اشاره کو چې افغانستان او پاکستان دي د خبرو اترو لارې اختیار کی هغه چې د سفارتکاري او د مذاکراتو نه غیر د افغانستان او پاکستان مینس کې بل لار نشته. د باجوړ د عوامي نېشنل ګوند مشر ګل افضل خان اس بي اس پښتو ته وویل چې د مولانا خانزیب وجنه د ټولو پښتنو لپاره یو لوی زیان وو. دوی وویل چې د مولانا خانزیب ترڅنګ د نورو یو شمېر پښتنو د وجنو په اړه باندې چې کوم کمیسونه یا د پلټونو غونډې جوړې شوې دي د هغې په اړه تر اوسه پورې د هیڅ راپور هم مخې ته نه دی راغلی. دوی ویل چې د مولانا خانزیب د وجنې د پیښې د پلټونو لپاره کمیسون جوړ کړی شو، خو له بده مرغه هغه کمیسون هیڅ کارونه پر مخ نه دی اچولي. دوی ویل چې عوامي نېشنل ګوند پر دې باندې د خفګانه څرګندونه کوي او د تلین په موقع باندې په دولت غږ کوي چې باید په دې برخه کې د خپل ذمہوارو څخه کار واخلي. ترڅو پورې چې د هغه د شهادت د قاتلانو د انویسټیګیشن خبره ده، نو د اوسه پورې پاکستان ریاستي ادارې د پښتنو ته په امن ورکولو کې ناکامه شوې دي او په امن سره سره د هغوی په دشمنانو ته نشي ښودلی. موږ ته خپل دشمن دی نشي ښودلی چې یاره زموږ دشمني د چا سره او د دشمنۍ نوعیت زموږ سره په څه غرض زموږ دشمني ده. زموږ د اولنۍ ورځې نه وینا چې کوم د جوډیشل کمیشن خو جوړ شو، خو تر اوسه پورې هغه د الف نه د ب پورې چې کوم دی په هغه کې څه کار نه دی کړی. او زموږ دا غوښتنه ده چې مولانا صاحب قاتلان دي هم چې کوم دی ګرفتار شي او د قتل وجوهات ته مخې ته راشي چې د مولانا صاحب کومه عظیمه غټه ګناه وه چې دی پې قتل کړی شو. نو زموږ د ریاستي چارواکو نه کلکه دا غوښتنه ده چې د مولانا خانزیب شهید او څونه پښتانه شهیدان چې دي د هغو ټول قاتلان دي ګرفتار کړی شي او د قتل وجه دې معلومه کړلی شي. د مرکزی حکومت د لوري د مولانا خانزیب د وجنې نه وروسته د دوی د کورنۍ سره 10 میلیونه کلدارو د مرستې پریکړه وکړه، خو له د کورنۍ خلکو یې دغه پیسو اخیستو نه انکار وکړو. شیر جانزاده یې د علت په اړه وویل حکومت زمونږ د کورنۍ لپاره د 1 کروڑ روپو د امداد اعلان وکړلو. موږ د حکومت دغه پیسو اخیستلو نه انکار وکړلو. د وجه چې د مولانا صاحب ژوند دا ډېر بې داغه نه به چې موږ په هغې باندې داغ راولو. هغه ژوند د پیسو دپاره نه و، پښتنو ته څوک پیغور ونه کړي. بس د هغه دغه ارمان او دغه کوشش و چې الله دې دا وطن امن ته بوځي او د دې قام چې کومه دی د ژوند هر اړخ کې موږ چې کوم دی کامیابي غواړو. بس دغه زموږ اساسه ده او دولت دی. نو د حکومت د 10 میلیون روپو نه
هم موږ انکار وکړو. د مولانا خانزیب یو بل ورور حاجی شیخ ګل بادشاه اس بي اس پښتو ته د مولانا خانزیب د ژوند په اړه باندې وویل چې دوی د باجوړه په نواګي سیمه کې په 1980 کې زیږیدلی وو. دوی وویل چې پرونو کې دوی تر ټولو کشر وو. لومړنۍ عصري او دیني زده کړې د خپل کلی څخه پیل کړې، خو بیا د دیني زده کړو د پیل لپاره د پیښور په باړه ګیټ سیمه کې د ستر دینی عالم عبید الله چترالي مدرسې ته راغلو. وروسته د دینی اوچتو زده کړو سند د مولانا حسن جان په لاس باندې د دارالعلوم درویش صدر نه ترلاسه کړو. دوی د مولانا خانزیب د چاپ او د ناچاپ اثارو په اړه باندې وویل کتابونه ډیر زیات هغه ډیر غټي لیکنې کړي دي، ټولي منګلا راټوټل کړي نه دي، خو تقریبا کم از کم په دې ټیم کې د مولانا خانزیب و کتابونه چې کوم شپږ چاپ شول. اولنې کتاب چې کوم د خانزیب مولانا چې کوم لیکل دي نو هغه د باجوړ د تاریخ پرانا کې داغه نه پس مولانا خانزیب د خیبر پختونخوا چې څومره زمنګ دلته شتمنۍ دي، قدرتي وسایل دي، پاغي باندې مولانا خانزیب یو ډیر زبردست لیکنې یو کتابي ولیکلو شتمن پختونخوا. هغه شتمن پختونخوا په دې ټیم کې چې کوم د پښتو ژبه کې هم ده او په اردو ژبه کې هم چې کوم د چاپ شول. داغه نه پس چې کوم د خانزیب مولانا دو نور کتابونه اسلام او قوم پرستی او پښتانه او نېشنلزم به د غرنګي د مولانا خانزیب لیکنې چې کوم د یو ملګری چې کوم د اجمل ټک صاحب راټول کړلې د شتمنۍ پختونخوا خوار ملنګ په نامه باندې، او داغه نه پس بل یو د مولانا خانزیب کتاب هم دغه لیکنې هغه راټول کړلې د مولانا خانزیب د فکر پلوشي. او وس موجوده ان شاء الله تعالی زمون کوشش دا دی چې د مولانا کومه د برسیره روانه تلین روان دي دیتا د مولانا خانزیب بل یو نوې کتاب متبادل بیانیات چې هغه کم از کم سره پاسه 800 صفحې کتاب دی، هغه بالکل ان شاء الله تعالی چاپ ته تیار دی، چاپ ته تلې پر څو ورځو کې بچاپ شي. داغه نه علاوه د مولانا خانزیب نور ډیر غټ لیکنې پرتی دي لکه ټولنی شعور دی یا پښتانه تاریخ او ادب او د ډیر غټي مقالې دغه پرتی دي. مونږ هڅه وکړو چې د مولانا خانزیب د وجنې په اړه باندې د پولیسو د چارواکو دریز معلوم کړو، خو د وار په وار هڅو سره بیا هم د دوی د لوري هیڅ کوم جواب مخه ترانلو. د پولیسو یو چارواکي د نوم نه خودلو په شرط باندې وویل چې د پولیسو د لوري یوازې د مولانا خانزیب د وجنې په اړه باندې دغه شان معلومات راغون کړی شوی دي چې پکې ویلي شوی دي چې 15 بریدګرو پر دوی باندې برید کړي وو چې دغه شان پر 2 موټر سایکلو باندې سپارو. چارواکي زیاته کړه چې د پیښې د زینه 15 وخت د کارتوسو خالي کوکې ترلاسه شوې دي. د پیښې قضیه د ترهګرۍ د مخنیوي ادارې د سی ټي ډي لخوا درج کړل شوې ده چې پکې نه پیژندل شوی تنان خودلی شوی دي. دغه شان د انسان د وجنې دفعه پکې شامل کړل شوی دي. د پیښې پر هیڅ کومه وسلواله ډلې په خپل اثر نه داخسته. د پیښې د پلټنو په اړه باندې د عوامي نېشنل ګوند د باجوړه د غدریزه مخه ترغلې وو چې د پیښې د پلټنو په برخه کې لبي غوري څخه کار اخستل کیږي. دوی د غتور پورې کړي وو چې په دغه سیمه کې چې چرته کې دغه پیښه شوې ده د پټو کیمرو ریکارډینګ ځای کړی شوی دی او دغه شانته نور اثار هم لمنځه وړل شوی دي چې دغه پیښې د پلټنو په برخه کې تر مدت ترلاسه کړي شو. اوس په دغه معلومیږي چې عوامي نېشنل ګوند د تلین په موقع باندې په مرکزی حکومت باندې څه قسمه فشار اچوي چې د مولانا خانزیب د پیښې پلټنې سرته ورسوي. اسلام ګل افریدي اس بي اس پښتو پیښور. اس بي اس پښتو په فیسبوک کې تا کې پلی مطلب یو فاک کړئ، نظر ور کړئ او له نورو سره شریک کړئ.